د دوکی او د فراډ په وجه باندې امازون والا په تیر شو دوه هفتو کې د پاکستانیانو اوزر نزیات اکاونټونه بند کړی دي. اوزر نزیات اکاونټونه د پاکستانیانو سسپند شوی په سو وجه په دوکا او د فراډ په وجه باندې. ویډیو مکمل ګورئ. مکمل معلومات د سره شریک کوم چې امازون باندې پاکستانیانو کومه کارنامه وکړه چې په امازون باندې پاکستانیانو کومې دوکی شروع کړی دي نو هغه مکمل معلومات د سره شریک کوم. السلام علیکم ملګرو. جنید خان ما راځي د مین ټاپک طرف ته راځو چې پاکستانیانو په انټرنیټ باندې کم ګورو نو کارل. امازون یو آنلاین مارکیټ ته چې په ټوله دنیا کې مشهور دی موستلی انګریزان ډیر زیات یوز کوي. تاسو له پته رہی سره ټایم نیوي ای شاپینګ چې کم دی آنلاین کوي مارکیټ لنه ځای آنلاین شاپینګ کوي کور ته غي لشه را رسی ای هر څه په امازون په دغه آنلاین مارکیټونو باندې اخلي. پاکستان کې ډراپ شپینګ د خلکو سٹارټ کړو. پاکستانیانو ډراپ شپینګ د امازون یو ماډل دی چې دا د خلکو سٹارټ کړو. ګوره دای په کې سودو کوو کا دای په کې داسې دوه کوو کا یو کسٹمر دی هغه دای نه آرډر وکړو دای نه یو پروډکټ آرډر کوو. لیټ سپوز زه به یو مثال درکم. ما سره خوا کې دا ماوس پروت دی یو کسٹمر دی دا ماوس چې کوم دی امازون نه ډراپ شپینګ ماډل باندې دای آرډر کوو. نو پاکستانیانو خیرانو داسې چل کړی دی چې پیسې خدای پیټ کی ماوس زه کسٹمر یم ما دا ماوس آرډر کوو ما پیسې ورکی امازون ته امازون والا دا ډراپ شپینګ د پاکستانی اکاونټ ته ولېږلی. پاکستانی پیسې او خپل اکاونټ د بینک اکاونټ لې راوستې پاکستانی پیسې جیب کې واچولې او موسی کسٹمر ته ونه لېږلو موسی ما ته راونه لېږلو. نو ما امازون لا رپورټ ورکړو چې یاره په ما خو د اکاونټ لا ما خو د کس لا د موس آرډر کړی موس تر اوسه ما در ونه رسېدو. نو دغه رنګ ډېر دوکې دی یو کې پیسې کسٹمر نه وایستې پیسې جیب کې واچولې پاکستانیانو او مال چې کوم دی پروډکټ چې کوم دی کسٹمر ته ونه رسولو. نو ګور انګریزان خو که غیر مذهب دي که کافر دي که هر مذهب سره تعلق ساتي که مسلمانان نه دي خو ایماندار خو دي کنه ای خو دوکا نه مني ای خو غلا نه مني ای خو دا قسم کاتي نه مني چې څومره هم اکاونټونه پاکستان والا چې چا فراډونه کړی دي چا باندې هم لږ شک راغلی اوزر نه زیات اکاونټونه هغه سسپینډ کړی دي او فیوچر کې دا سوچ کولو چې مونږ ټول امازون ویئر هاوس پاکستان ته اوسو ای بوس خو امازون والا پاکستان ته راشي ای خو چې بره را پاکستان نه پاسه راغی جازم تیری گئی بوی دی خو جازم تیر وخت خو جاز تیر کا لکه دا زمونږ حرکتونه دي ګوره په سوشل میډیا باندې په آنلاین مارکیټینګ کې په دغه خلکو باندې د لانت شیار چې دی خپل ځان سره سره د ملک نوم بدنامی او زه د پاکستان حکومت له هم ریکویسټ کوم چې د خلکو خلاف اکشن والی او دا خلک ونیسي په جیل کې بند کړي. دی خپل د قوم نوم خرابوي دی د خپل وطن نوم خرابوي. دا نیوز چې کوم دی دا په ټوله دنیا کې چلیږي چې پاکستانیانو فراډ وکړو امازون سره چې پاکستانیانو دوکه وکړه امازون سره. نو دا صرف په پاکستان کې نه دا ټوله دنیا کې چلیږي. ما د دنیا خلکو راولېږلو دا وګوره په پاکستان کې دا کیسونه روان دي. نو خورې به یار فیسبوک والا پاکستان ته لاړ شي. تاسو له پته فیسبوک نه پیسې په دنیا کې ټول ملکونه ګټي بغیر د پاکستان نه. ما سره دلته ما پرون ویډیو کې ویلی و ما سره دلته یو انډین دی په دوبۍ کې فیسبوک نه هر میاشت $4,000-5,000 ګټي $4,000-5,000 د پاکستانی لس لکه روپۍ جوړیږي. پاکستان کې څومره ټیلنټ دی څومره ویډیوز کریئیټر دی چې دوی غواړي دوی فیسبوک نه پیسې نشي ګټلی وایي نه اوس هم ته خلک ګټي خو څنګه ګټي اوس دوی د بهر ملک ایډمین والی ځان سره د دوبۍ ځان سره پیج کې ایډمین کې د بهر ملک ایډمین ځان سره والی هغه لکه مطلب الاؤډ نه دی خو دوی فیر طریقه نه ده خو دوی په دې وجه را چې دوی ځان مونټایز کړي خپل پیج مونټایز کړي. ګوره په انډیا کې د فیسبوک آفس شته دی په انډیا کې د یوټیوب آفس شته دی په انډیا کې امازون شته دی. یار مونږ خو بیا هغه پاکستان هغه کافران چې کوم دي اسره کافران چې ولا مونږ وایو هغه انګریزان چې ولا مونږ وایو ای به دا سوچ کوي یار چې د هندوان خو د مسلمانانو نه خدي اندوان الته ګوره ای بکې دیشي امازون هانسلی سره چلی ایمانداری سره چلی. پاکستان کې دغه کې دیشي چې امازون ولا ډولر نشي خپل افس چې کوم پلانینګ کولو چې مونږ امازون یو سو پاکستان لا هوا مو سې کینسل کوي بوی دا خو په ډراپ شپینګ کې دومره دوکي کوي نو په اف بی په اف بی ام کې بدای ولې دوکي نه کوي. نو ډیر افسوس مقام دی یار زمونږ د خلک چې کوم دی د خپل ځان سره سره د خپل قوم هم شرمای خپل قوم هم دنیا لټ سترګې راولي سبا یو پاکستانی یار چې سره دلته به هر ملکونو کې فیسینګ وکي چې هغه په انټرنیټ باندې پس نن سبا خو د انټرنیټ دور دی یار څوک هر یو کس لګیا لري سوشل میډیا ګوري چې په سوشل میډیا باندې ستا د ملک عزت نیلام شي نو ته بس چې سره سترګې لګیا ته بس چاله وي چې زه پاکستانی یم ته بس چاله خپل شین پاسپورت وخه یار افسوس مقام دی. ډیر زیات خفه کم یار چې داسې قسم نیوز وورم چې د دوکې د په انټرنیشنل مارکیټ کې هم د پاکستان نوم خرابېږي نو ډیر زیات په خفه کېږم یار. نو د ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني. ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیک کړئ. ډیره زیاته مننه. والسلام.